الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين، والحمد لله رب العالمين. وعن سفيان ابن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک ہوئے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. ډیرو معززو مشرانو، همزولو، محبینو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو قدرمنو، نن د جمعې مبارکې په دغه عظیمه ورځ باندې د شوال المکرم د اختر د میاشتې څوارلسم ورځ ده. الہ العالمین نا، خالق کائنات نا، رب موجودات نا دا دعا ده چې زمونږ او ستاسو زندگی ده د ټولو په ایمان کې تیر شي، مونږ له خدای پاک د عبادتو توفیق راکا. محترمو، نن ستاسو په وړاندې په یو ډېره ضروري، اهم، لازم یو موضوع باندې لنډې مختصرې مدللې یو څو خبرې وړاندې کوم. او دا داسې موضوع ده چې دا هر یو انسان د پاره لازمی ده، بے لدینا انسان کامیاب نشی کېدی، بے لدینا
انسان رب کائنات رضا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضا و محبت جنت کامیابی دا نشی حاصل ہو لئی او آغا موضوع دزمونگ استا سنن آغا دا استقامت علی الدین صاحبانو ٹولو نا اول استقامت مانا ارتکوما چ استقامت ست ویل کگی او دا ڈیر یو انتہائی ضروری خبر ادا رب لا یزال لزبنگو تاسو نصیب کا استقامت. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ د استقامت متعلق چا تپوس اوک چیا امیر المؤمنین استقامت ست ویل کگی عمر فاروق رضی اللہ عنہ وعلیہ السلام تشریح ورتا کا مانا ورتا بیانی ورتا فرمائی استقامت دے تویل کگی چے انسان رب لا یزال یو امنی او پا اغیبان دی تر اخیر مرگ پورے قائم شی. رسول اللہ رسالت امنی او پا اغیبان دی تر مرگ پورے قائم و دائم شی. سمر احکامات شی دی فرائض فرائضو پا شکل گی واجباتو سننو پا شکل گی سمر احکامات تی اوامر دی امرونا حکمونا اغا امنی او پا اغیبان دی تر مرگ پوری قائم و دائم اوسی او سمر منحیات تی اغا شیان چه رب ترین ماو تا منکڑیو دا مکڑی اغی تا منحیاتی آغی منحیاتو نا اجتناب پرہیز اکا تر مرک پوری پا دے خبر باندے قائم و دائم شی چه زب دا منحیات نکڑما حرام کردہ شیان با نکڑما خوچر تا یو زل دا سی ارادہو نکا مرتے دم تک تر د ژوند اخیرانه لحظه پوری د الله په توحید باندې قائم او دائم کیدل رسول الله مبارک پر رسالت باندې قائم او دائم کیدل په فرائض او احکاماتو باندې قائم او دائم کیدل منہیات او نافرمانی او نزان ساتل تا اخر ساعت او لحظه د ژوند پوری. سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي دی تپ دین او پہ اسلام کی دے انسان استقامتی او دا ڈیر ضروری خبر دا ڈیرا ڈیر دا سے کسان تیر دی چھ ابتدا کی پہ اسلام باندے مشرفو پہ توحید باندے قائمو پہ رسالت دا رسول کریم آقا علیہ السلام باندے قائمو با احکاماتو قائمو منحیاتو نے جان ساتا من لیو یو وقت دا سراغی چھ استقامت اور تنصیب نشو پختو کے معنی ہمیشوال ہے اغور تنصیب نشو لوی لوی ہستا اخکار کے دی پہ ابتدا دے اسلام کی رستو نعوذ باللہ غم مرتد شو دنیا نا کافر لارو. نو استقامت علی الدین پو قرآن کے پر ڈیر تعداد باندے آیاں تو ندی او زیر تفضیلتم بیانو ما او دا نبی علیہ السلام استقامت او دا صحابو دا استقامت یو سو احادیث ارتا بیانو مثالونا گورد آیات لرے رب لا یزال پخپل خوخ باندے پخپل مہربانے باندے پخپل کرم باندے
ما او تا دا مسلمان پکور کے پیدا کریو ما او تا لے ایمان را کھڑے دے بیائی دا انبیاء و مبارکانو کی طولو نا بہتر نبی و رسول حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا امت کی پیدا کریو قرآن کریم غندی کتاب یا را کھڑے دے اسلام غندی دین یا را کھڑے دے دا خود رب لا یزال طرفنا دیر عظیم عظیم لوی لوی نعمتو ندی چی بدلیا نشتا نیمونگر کولیشو نیمونگ شکر ادا کولیشو خدا یاد لری پا دوگو شیانو باندی بیا استقامتو ہمیشوالی دا دیر ضروری دی دا فیدہ من کل گرزی انسان جنت لکل بوزی رب سری کل میلاوی رب سری ملاقات کلکا چی پا دوگو شیانو باندی استقامتو شی پا دے باندی ہمیشوالی وشی تاسو تم پتا دا چی پا دنیا کی دیر خلق دا مال دا وجه نواوختا دیر خلق دا بہر ملکو دا تک پا وجه باندی او داغی دا نشنلی ٹیز او داغی حاصل اولو دا پارا واللہ قادیانیت نعوذ باللہ غوی قبول کا نصرانیت اغوی قبول کا او پا ظاہر باندی زان لا تمنا اور کئی چی دا خو صرف پا خلا باندی زدا سیما گوندز ما دا دی انسان ایمان او غیرتی چی دا دین سرت سم رمین دا و دا مال سرت سم رمین دا دا دین سرت سم رمین دا و دا یو وطن او کنٹری او مذہب سرت سم رمین دا خلق دیتا و نگوری دا عارضی جون زان لا دا مال پا حصول خراب کا دا یو ملک دا نشنلیٹی پا آغا باندے زان لا خراب کا آغا ابدی جون الہ العالمین چی ما او تالا یو لوی نعمت ایمان او اسلام را کڑاو دا اغی ابدی جون دا پارا ازان لا واللہ خراب کا لاس نیوزی اغا استقامت یا نصیب نشی ہمیشوالا یا نصیب نشی چی کم لازمی او فرض سیز دے او دنیا نعوذ باللہ یا دا کفر پا حالت کی یا دا ارتداد پا حالت کی یا دا دلالت پا حالت کی نعوذ باللہ دنیا نلڑ شی او بیا ابدالابد جون دزما استاد اخرت جون اگر انسان خراب شی تباہ و برباد شی الہ العالمین دا منگلہ استقامت رکھا پا دین باندے پا ایمان باندے پا توحید باندے پا رسالت باندے پنے کو اعمال و احکام باندے دا منہیاتو نا پا اجتناب باندے رب لا یزال لمنگ استاسو لے استقامت رکھا یو صحابی را گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی پا آغی زمانہ کی بڑیر خبر نوے بس مختصر سوال اہم چکم بہو ضروری او نبی علیہ السلام مبارک بدا سے جواب رکاو چی اغب دا سوال مطابق ہو صحابی رسول دے سفیان ابن عبداللہ السقفی رضی اللہ عنہ او دا حدیث امام بخاری پا بخاری کی کتاب المناقب او باب دے باب و علامات النبوہ پا دے باب کی کتاب المناقب کی امام بخاری بخبل بخاری کے دا حدیث مبارک ذکر کرے دے راوی عبداللہ ابن سفیان ابن عبداللہ السقفی دے مبارک بخبل بانے فرمائی قالا دے فرمائی قلتو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویچی ما نبی علیہ السلام تو فرمائل اے محبوبہ اے کریم آقا علیہ السلام مبارکہ قلی فی الاسلام قولاً لا اسأل عنہ احدا بعدک یا رسول کریم آقا علیہ السلام مبارکہ پہ اسلام کی یو خبر ما تدا سے اکڑا یو خبر چی اغز ما طول عمر دا پارا کافی او زب یا پہ اسلام کی دا سوال کولو تا بالکل حاجت من نشم زسر بیا چانا سوال اون اکڑم بس دستاسو دا دغی سوال نپس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زسر سوال ان اکڑم زسر سوال تا محتاج نشم دا سی سرا تو آیا پہ اسلام کی دا گور دمرا یو جامع و مانع سوال یا ترو کچھ استاسو
د پختنی نفس ز سره چاته محتاج نشم په ټول عمر باندې بس دا سی سره ته وایا چې زما ستاسو د دغه یو جواب د وجنا غونډه دنیا م تیر شي کامیابم شم ایمان باندیم تیر شم رب لا یزال رضا قربتم را ته حاصل شي او جنتم داخل شم دا سی سره ته وایا دے مبارک فرمائی سفیان ابن عبداللہ ثقفی قالا نبی علیہ السلام راتو فرمائل دا سی ہوا ہے قل دا یو جواب میں دا دے او دا ستا پا سوال کی جواب دا دے چھ پا دی باندے عمل اکڑا از ما دا جواب نپس با پٹول عمر باندے چاہتا محتاج نشے دنیا بدم خی اخرت بدم خی نبی علیہ السلام راتو فرمائی قل او آیا دا سے آمنت باللہ ما پا اللہ باندی ایمان روڑے دے اللہ یو دے خورتا فرمائی سم مستقیم بیا پا دغا خبر باندی تر مرگ پوری قائم ہو دائم شا بس استقامت پہ اکڑا او زکا دا یاد لرا خلق بوائی چی صرف رب بنل نبی علیہ السلام ارتا فرمائی خو یو زلنا یا فی الحال نا صرف حال پا زمانے کی او آیا چھ رب یو دے واحد لا شریک دے لائک عبادت رب نما سوا ہت سوک نشتا سم مستقیم بیا پا آگے باندے قائم و دائم او سا او دا یاد لرے نبی علیہ السلام دا سی جواب ورکڑے دے چھ دا غنڈی زندگی احکام پا کرا گیر دی طول دنیا یا پا کرا گیر اکڑا آخرت یا پا کرا گیر کھا ارث رسول کریم آقا علیہ السلام پا دغیو جواب کی ارتویلی دی او غدا سے محدثین او شارحین دا حدیث فرمائی چی سوک چی زرن رب امنی دا رب رسالت بم منی دا رب کتاب بم منی دا رب احکام بم منی دا رب دنیا چی سدی ابم منی دا رب عالم برزخ چی سدی ابم منی دا رب اخرت چی سدی ابم منی رب منل دا سی دی لگا دا ہر شی منل مقصد یاد آدھے چی تا رب امانا او پا اغیبان دے مستقیم پاتی شوی قائم او دائم پی پاتی شوی استقامت تے پا اکا دا دا سی دا لگا تا چی ہر سا امانل تا دا رب پا ار حکم باندے ہمیشوالے اکا ستا دا رب دا احکام اولان دے زندگی تے رکڑا ستا رسالتم قبول دے ستا ایمان بالکتابم قبول دے ستا ایمان بالقبرم قبول دے ستا ایمان بالاخرتم قبول دے ستا ایمان بالجنتم قبول دے شرط با پکی دائی چھے ہمیشہ دا پارا بے پا یو لحظہ کی با دے عقیدین نہ اڑے دے مبارک فرمائی چھے دا دا سے جوابو چھے واللہ دا دغی جواب نہ پس پا جون کی زپا سوال کی چاہتا نیم محتاج شوے صحابی فرمائی خوش شرط رسول کریم آقا علیہ السلام پکی سشے لگو لے استقامت ہمیشوال ہے پا دے باندی او سگا قرآن کریم کی رب لا یزال سورة صافات کے فرمائی ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکت اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الدنيا وفي الآخرة او بیا مزید فرمائی ولکم فیها ما تشتہی انفسکم ولکم فیها ما تدعون او درم نمبر آیت کے فرمائی نزلا من غفور الرحیم رب لا یزال فرمائی ان الذین قالوا ربنا اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا کسان ستاپ امت کی چھے اغوی اوی رب دزمونگا ربنا اللہ رب دزمونگا آغا رب دے چھے یو دے آغا رب دے چھے لائی کی عبادت دے آغا رب دے چھے در طول موجودات رب دے نی ابتداشتا نی انتہاشتا نچاتا محتاج دے چھا داسی اوی چھے اغا رب دزما رب دے خو اللام فرمائی سم مستقامو بیا پا دغی عقیدہ باندے قائم و دائم شو تر مرگ پوری پا دی عقیدہ باندے روان دی چھے زما رب یو اللہ دے انعامات بیسی
چې استقامت یو وکه همیشواله یو وکه انعامات بیسی دغه سړی رب په آیات کې انعامات بیان کړی دي. رب فرمایي تتنزل علیهم الملائکه، رب لا یزال فرمایي چې کله دا انسان مری کله چې په قبر کې کی خودی شي حتا یبعث، او دریم لمبر کله چې قبر نه اوچتگی. درې خبرې دي چې کله مری کله قبر للاړ شي کله قبر نه پاسي، درې واړه تفاسیر کړی دي مفسرینو. رب فرمائی تتنزل علیه الملائکہ، رب لا اول انعام دا دی چې رب لا یزال د طرف نبا رحمت فرشتے راشی چې کلم ری وخت د مرګ به زیارې ورکه چې جنتی، کله چې قبر کی په قبر کې به ورته وی چې ندر باندې خوف شتا او ندر باندې یرشتا. او رسول کریم قال سلام فرمائی مفسرینو لیکلی دی چې کله قبر نه پاسی اور توبه فرمائی فرشتے رب فرمائی چې ستا انتها دا د رب رضا او رب لا یزال جنت ته جنت لبزی. دا انعامات او دا غین پس الله تخافو ګرنټی ورکړي، ولا تحزنو نب پستا باندې څه خوفی نب یری، ولا تحزنو او نب تغم جنی چې په دنیا کې کوم ستا اهل و عیال پاتې شو کوم بچی د پاتې شو. رب لا یزال فرمائی چې ستا چې کوم بچی پاتې شو د هغې خلیفگان په ځمکه کې مونږ یو، الله فرمایي زه به ساتم چې ته دی باندې څه وکړې استقامت وکړې. او مخکې انعام څه دی په وخت د مرګ کې رحمت فرشتې بارته وي چې بشارتونه دي، په قبر کې هم فرشتې بارته وایي بشارتونه دي، قبر نه پاسې هم فرشتې بارته وایي بشارتونه دي. رب فرمایي هیڅ خوف په در باندې نه، په آخرت کې او په دنیا کې ستا د اهل و عیال خلیفہ زیما ذمہ دار یا زیما رازق یا زیما هر څه ورکوونکا یا زیما. او بیا بل انعام بیانی ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون. رب فرمائی ته په جنت کې غواړه چې کوم شتا ستا اشتهاشی ستا خوخی کوم ځای او کوم مقام کوم خوراک او کوم سکاک کوم ځای کې استوګنا او په کوم ځای کې اوسېدل ستا خوخی ستا نفس یې غواړي. رب لا یزال فرمایي زما د طرف نه ستا لپاره د هغې اعلان دی درته میلاویږي به. او بیا فرمایي نزلا من غفور الرحیم، الله فرمایي استقامت کوونکو خلکو دپاره دا د رب لا یزال د طرف نه په جنت کې میلمستیا ده. ته د رب میلمی ستا ساتون کے رب دے ستا لے بشارات در کولے کگی. او بیا اللہ فرمائی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ، دغ سڑی زپ دنیا کم دوستو ما او دغ سڑی بزپ آخرت کم دوستو ما چپ کم یو انسان کی استقامت وی ہمیشوالی پا دین باندے پا توحید باندے پا رسالت باندے پا احکامات باندے. یو زلہ نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی لگ عمل لگ عمل خو پا استقامت باندے ہمیشہ ہمیشہ دا بہتر دے دا اغ عمل لا چی یوزل وی او ڈیر وی. سل رکات نفل انسان او کہ یوزل بیا یا پریگ دی بہتر دی ثواب یشتا، خو نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا سل رکات یا دو دو رکات کھولے، سل رکاتے نہ کھولے دو دو رکاتے کھولے او ہمیشہ دا پارے کھولے قضائی پکی نرا وستے استقامت یا پکولے. نبی علیہ السلام فرمائی دو رکاتو یو طرف تا سل رکات دی بل رکا خو یو زل دی بل رکاتا بل طرف تا سل رکات دی خو ہمیشہ دا پارے دی. نبی علیہ السلام فرمائی دا لگ عمل ہمیشہ دا پارا دا اگر دیر عمل لچ یو زل دی ما تم بہتر دی رب تم بہتر دی. ولی پلگ عمل کی استقامت دے منگو استاسو یوزل جذبی کنوافل اتئی کتحجد اتئی کد قرآن کریم تلاوت تئی ک خیرات صدقات و خیر خیگڑی تئی ک درود پاک تئی ک تعاون تئی مومنان و سرا تاسی سمر نیک اعمال لی خوز منگو پتاسو کی نیک اعمال شتا خو پہ استقامت باندھے نا پاگے باندھے سب پکار دے استقامت پکار دے.
او دا حدیث ډیر عجیب حدیث دی او امام بخاری کتاب المناقب کې دا حدیث مبارک ذکر کړی دی او دا حدیث روایت دی دا خباب ابن ارتنا رضی اللہ عنہ خباب فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بیت اللہ شریف سوری کی جانتا چادر اچھو لے دی آرام فرما دی اد دی ملاس دی خباب ابن ارت فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وچ ذرا لما پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تما فرمائل یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دا مشرکینو مظالم نو گوری زکر چھے پا مکم و کررمہ کی جہاد آیاتونا نو نازل جہاد آیاتونا پا دویم کال لے ہجرت باندے پا مدینہ منورہ کے نازل شو صحابہ کرامو دیر زیاد زڑخ شو چھے کافرانو پا خلاف باندے منگل دا جہاد اجازہ اللہ طرف نرا کرے شو پا مکم و کررمہ کی سوچ ہم نشکول ہے سوچ چې د دین او د اسلام د خاطر صحابو څومره تکلیفونه برداشت کړي دي خو اسلام یې پرې خو دی نه دی په هغې باندې یې استقامت کړی همیشوالی هر څه قربان کړي دي خباب رضی اللہ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام ته ما وفرمایل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د مکې د مشرکانو مظالم نه ګوري هغې تکلیفونه نه ګوري د هغې د زموږ د پاسه مصائب نه ګوري یا رسول اللہ مونگ لڈیر تکلیف را کئی دیر پا مشکلاتو کیا اخت کڑیو دیر مصیبت را ترسی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خو رب لا یزال نا دعا اکڑ مونگ دا پارا چھ رب لا یزال دا مونگ دا پارا چھ بندو بسو کا مونگ لا دو دی پا خلاف باندی دا جہاد اجازہ را کا چھ مونگ دوی سرا او جنگگو دیر تکلیفنو کیو ډیر مشکلاتو کیو ډیر مظالم دی دو دی خباب ابن ارت رضی اللہ عن امام بخاری فرمائی حدیث روایت کی چې دا خبر کله واوری دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمائی چې اے خبابا پتا سو باندیم مظالم دی پتا سو باندیم تکلیفو ندی تا سو باندیم مصیبتو ندی خطا سو مخکنی دین والا خلق حیر کڑا چې تاسو نه کوم مخکې خلق تیر دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوه قسمه خلق ورته بیان کړي چې والله تاسو نه مخکې داسې خلق تیر دی چې کافرانو به هغوی راټینګ کړه را وبینوه او یو کندوړ به ورته ځمکه کې ووهه یو کنده او په هغې کې به ودراوه خو بابا نبی علیہ السلام ورته فرمایي بیا به د هغه په سر باندې اره کېښوده او ورته وبه یې وي چې خپل دین نه واوړه ورنہ پا دغ عربان دی با مکمل غز شی خباب رضی اللہ عن تا تا دا مخینو دا امتونو پتا نشتا والا اغا کس با دو ٹوٹی شو خو دین نبوانو اخت نبی علیہ السلام ارتا فرمو اغا مظالم تا سو حیر دی دمر تکلیفو نی تیر کری دی او بیا دا دتا سلی دا پارا خباب تا فرمائی ولی مخی امتونو کی داسی خلق ندی تیر نبی علیہ السلام ارتا فرمائی چه دا اسپن گمونزی گمنزی ابا یا جوڑ اکڑی انسان با یا اونی و دا دین او دی آغ زمانه چه کم دینو دا آغ انسان بی اونی و کپڑی بی تر نویستی پا جوند باندی پا جوندین باندی اے خبابا اس پا نگمنز با یا روخشتا او دا آغی پا بدن کی با یا خخ اکڑا و را را با یا خکا و وخی با یا دا آغ کٹ کڑی او رتو بی وی چی دین نواوڑا اے خبابا واللہ آغ خلق دین ندی اوختی او خپل زانون یا قربان کڑی اور تا فرمائی خباب ابن ارت فرمائی رضی اللہ عنہ چې کله نبی علیہ السلام ما ته دا خبرې وکړي چې والله مونږ ته ډیره تسلی میلاو شوه مونږ ته ډیر اطمینان میلاو شو مونږ ته ډیر طاقت میلاو شو چې مخکې خلقو کوم داسې خلق تیر دي چې دین د پاره یا دومره استقامت او پکې دومره همیشواله او پکې چې دین د پاره یا خپل ځان اری ته نیولی دی خپل ځان یا دوه ټوټې کړی دی خو هغه دین نه نه دی اوختی د اوسپنې ږمنځ ته یې خپل ځان نیولی دی غوښې په ژوند باندې د اوسپنې په ږمنځ باندې د هغه بدن نه جدا شوې هغه بدن ټوټې ټوټې شوی دی خو د خپل دین نه نه دی اوختی
خباب ابن ارد فرمائی چې هغه خلق د هغه امت هغه دین نه ندی اوختی مون خو دین دین اسلام دی چې الله پنیز باندې د ټولو ادیانو نه بهتر دین دی والله چې مونږ باندې څنګه مصائب راشي رابشي مونږ به ورسره مخامخ شو خو د رسول کریم آقا علیه السلام دین نه بچر توان وړم دومره استقامت په خلکو کې چې دوه ټوټې شوي دي بدنونو نه یې غوښې په اوسپنې ږمنځو باندې اوښتې دي خو خپل دین خپل اسلام هغې خلکو نه یې پرېښی او چې کله په مکه مکرمه کې نبی علیه الصلاة والسلام استقامت ته تاسو ګورئ چې په مکه مکرمه کې ابو طالب صاحب سره پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې ډېر یو ښه پرورش کړی دی نبی علیه السلام سره ډېره مینه کړې ده چې په کوم کال باندې وفات شو هغې کال لا نوم نبی علیه السلام کېښود عام الحزن خفګان والا کال او دا په تاریخ کې اوس هم په عام الحزن باندې یادګي ډېر وفادار ترې و هغه ورته سرداران قریش راله ابو طالب ته فرمایي چې دا ستا وراره په مکه مکرمه کې ورځ په ورځ باندې د دین او د اسلام ترویج کا د هغې تبلیغ کا او دا یاد لره مونږ بوتانو پسې خبرې کا لات یادی منات یادی بوت عزا یادی نائله یادی دا د هغوی د بوتانو نامې وې او دا د زمونږ د دین بوتلان کا چې دا دین دین نه دی په حق باندې او د اسلام ترویج کا خپل بچی تا وراره مبارک رسول الله ته وفرمایه چې ډیر مشکلات بار ته پیښ شي ډیر تکلیف کې به مبتلا شي او په آخر کې ورته یې چې تلاړ شه ابو طالب صاحب نبی علیه الصلاة والسلام سره د زموږ صلح وکړه چې دا خپل دین ترویج پرېږده وحدانیت ترویج پرېږده اسلام ترویج تبلیغ پرېږده څومره پیسې چې غواړې مونږ هغې ورکړې ته تیارو په هر قبیله قوم کې حسینه جمیله ښځه غواړې مونږ هر یو فرد هغې لپاره تیار دی مشرانه غواړي ملکی غواړي مونږ هر قبیله هغې لپاره تیار ده چې کوم یو شرط دی خو زمونږ په خلاف باندې دا کار پرېږده د دین او د اسلام ترویج پرېږده د هغې تبلیغ پرېږده چې کوم یو شرط د رسول کریم آقا علیه السلام مبارکی مونږ ته قبول دی دا ورته ووایا ابو طالب صاحب راغی حدیث مبارک کې راځي صحیح ستو حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ابو طالب صاحب فرمایي بچې زه خو ستا په مشکلاتو باندې ډیر خفه کېږم ستا په تکلیفونو باندې هم ډیر خفه کېږم دا خلک به تا ته تکلیف به ورته ورسوي مشکل به ورته ورسوي ته خیر دی په دغه خپل کار کې څه وخته پورې لږ په آرام شه دا خپل کار لږ څه وخته پورې سټاپ کړه لږ حکمت نه کار واخله او هغوی به تاله چې ته هر قسم شی غواړې هغوی تیار دي د ورکړې دپاره مشرانه غواړې سرداری غواړې ملکی غواړې د هرې قبیلې حسینه جمیله زنانه غواړې مال دولت غواړې هر قسمه سهولت غواړې دا ټول ملت کفر هغې ته تیار دی نبی علیه الصلاة والسلام استقامت ته ګوره او دام یاد لره په دې ټیم کې پیغمبر علیه السلام سره هیڅ څوک نو نه څوک ملاتړو نه څوک پناور کوونکیو نه په سر باندې بره چتو نور سره څوک معاون او مددګارو دغه یو صاحب ابو طالب صاحب چې د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په هر ځای کې پشتپنایي کړې ده نبی علیه الصلاة والسلام سره مدد کړې دی نبی علیه السلام ته دام پته وه چې زما په جواب باندې کیدی شي زما دا ترم پرېږدي یوازې پاتې شم ځان نه پاتې شم خو نبی علیه السلام استقامت ته ګوره نبی علیه الصلاة والسلام همیشوالی ته ګوره جواب څوله ورکوي ورته یې ای زما تره ابو طالب صاحب لاړ شه او دغې خلکو ته ووایا چې زما د قسمی په هغې ذات باندې چې رسول کریم آقا علیه السلام روح مبارک د هغه په دست قدرت کې دی که دا کافران را جمع شي په یو لاس کې ستا نور سترګه راله کېږدي هغه لاندې را ټیټه کړه په بل لاس کې راله سپوږمۍ او ستوري کېږدي
دنیا بس مالی دنیا بس عزتی خز بسی مشرانہ بسی سرداری بسی ملکی بسی چې په یو لاس کې آغا دا اسمان ننور را کس کورا لکی دی پا بل لاس کې را لسپگمئی کی دی رسول کریم آقا علیہ السلام فرمائی زب بیام دا دین اسلام تبلیغ پر ندم و رب لا یزال توحید بخل کو تبیانو اما آغا سے ڈٹ کر پا ندر توب باندے پا شجاعت باندے پیغمبر علیہ السلام مبارک اگر خپل ترویج د دین او د اسلام اگر روان کړای هیڅ چانه سخوف او خطر نه دی محسوس کړای دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دین باندې استقامت هو زمونږ او تاسو چې ترسو پوری په دین باندې استقامت نه په اسلام باندې استقامت نه په نیکو اعمالو باندې استقامت نه او د منهیاتو نه اجتناب نه موت له هیڅ فائدہ نه راکې نظم اوستا په دنیا کې څه فائدہ شته نظم اوستا په آخرت کې څه فائدہ شته او په آخر کې مختصر دا خبر ارته کومه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابي عبدالله ابن حذافه السهمي دا غي استقامت ته وګوره کله چې د روم کافرانو دی گرفتار کړ او تقریبا ډیر صحابه کرام عبدالله ابن حذافه السهمي رضی اللہ عنہ اگر سر گرفتار شو روم بادشاہ لاند خلق تو ہوئی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په صحابو کې یو صحابی ما ته حاضر کړه قسمت داو عبداللہ ابن حذافه السهمی رضی اللہ عنہ اگر دغه صاحب لاړو لاس نه رونی ورای وس او روم چې کوم بادشاہ او کافر عیسیو هغه پوړان دی او دراو دا بادشاہ ورته یی وی چې ما اوریدلی دی چې د نبی علیہ الصلات والسلام په امت کې د هغه په صحابو کې ډیر غیرتی په هغوی کې استقامت ته ډیر زیات ورته چې بالکل تا صحیح اوریدلی دی عبداللہ ابن حذافه د هغه دربار د هغه فوج د هغه په قید کې دا چې اخیری درجه غیرت په انسان کې نه دا خبرې نشي کولی بادشاہ ورته یی چې خدا یو آفر در کومه زمان نیم سلطنت وخلا نیم سلطنت او روم سوپر پاور دے داغ زمانے سوپر پاور نیم سلطنت وخلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین نواوڑا عبداللہ ابن حذافہ صورت فرمائی تو خو نیم سلطنت خائے واللہ کٹول سلطنت راکی کدا عرب سلطنت راکی کدا عجم سلطنت راکی تو خو نیم سلطنت خائے نیم بادشاہی خائے او زدر توائم چې کمال ټول سلطنت راکی ټول د عربو ټول د عجمو ټول د رومیانو سلطنت راکی زب اغا سلطنتم ٹکراو کرم خو رسول اللہ دین نبوانو مردو بلکل دویم آفر اور کئی سلطنت سر ما بچیم وخلا پا نکا کی او پا اغا زمانہ کی دا بادشاہ لور اغی سر نکا دا دیرہ لوی خبر آوا لوی اعزاز دے عبداللہ ابن حذافہ ورته فرمائی چې دا خو ستا یو بچی ده چې څومره بچی د ستا دی او په نمبر نمبر باندې یو یو د عبداللہ ابن حذافہ په نکاح کې ورکی دا نکاحګان هم زه ټکراوم خو د رسول کریم آقا علیہ السلام دین نه ناوړم ورته او بیا طبقات ابن سعد وګوره په اخر کې څه وشو په اخر کې دا کیسه ډیره اوږده ده په اخر کې د تانبې یو غټ دیګ اغه ورته د تیلو نه ډک او اور یا اور پسیکا او دومره گرم شو چې بعضی وخت کې د گرمایش خپل یو سمیل یو بوی غوندي چا ډیر گرم شي او بل یو صحابی راوسته عبدالله ابن حذافه پوړان دی په هغه تیلو کې واچاو اغه مبارک شهید شو اغه بدن پتم اونه لګیدا چې اچر تلاړ عبدالله ابن حذافه ته فرمایي چې په دغه تیلو کې بغرزګي ستا ارس زما په لاس کې وی دین در رسول الله نه واوړه دی ورته یی چې دا خبره رښتیا ده چې زما روح نن ظاهری ستا په لاس کې دی عبدالله ابن حذافه به دغه دیک تم ځان واچي خو رسول الله دین نه ناوړي دا روم بادشاہ ورته یی خپلو خلکو ته چې دا صاحب دغه دیک تا اور روان کړي اور وایې چوي نو چې کله اور روان کړه عبدالله ابن حذافه او دغه دیک ته اور رسیده
وی چې پسترګو کې اوخ کړهاله وی چې کلی اوخ کړهاله بادشاہ اولی دی نو بادشاہ پزړه کې دا خبر او کړه چې کې دی شي عبد الله ابن حذافه ویری ده اور نو ویری ده आवाज یو کچې بیرته واپس کړي وی جړل عبد الله ابن حذافه شکل واپس راغی بادشاہ اور توای کافر دروم ویری دین مرګ نه دیګ د نش دینه او کاته تیل دی او کاته او دی جړل ور دی نه یریدل نه یم اټس خوف منه پزړه کې راغلی پسترګو کې اوخ کې ولې رالی ور دی چې اوخ کې مسترګو کې ذکر رالی چې یو جان د یو دین د پاره به قربانګی مړه یو جان څه شي سترګې ما ځکه ډکې شوې چې کاش چې زما په بدن کې زما د ویښتو په برابر باندې روحونه وای یو یو روح مې د دین د پاره قربانول یو جان بم د دین د پاره شهی قربانول هغې نه پس چې کله پته ورته ولګېده چې استقامت والا دی نو اخر کې ورته یې چې داسې کار وکړه ما تندی ښکل کا تا بم پرېږدمه او ستا ملګري بم پرېږدم دې ته بیا ویل کېږي جانساري قرباني ورته چې ټیک ده که زما ملګري پرېږدې نو تندی دې ښکلومه راغی عبدالله ابن حذافه د ده تندی یې ښکل کړه د روم کافر بادشاه وما هغسې وشي هغه ټول ملګري یې ولا پرېښوده عمر فاروق صاحب زمانه وه کله چې واپس لاړه دیم لاړ ملګری هم لاړه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ استقبال د پاره ټول د مدینې منورې مسلمانان په لاره کې ودرولی دي او اعلان یې وکړه چې عبدالله ابن حذافه مسلمانانو د پاره د روم تندی ښکل کړی دی نن به تاسو ټول مسلمانان د عبدالله ابن حذافه تندی ښکلوئ او په هغې کې ټولو نه اول عمر فاروق فرمایي زه یې مزه به یې ښکلوم دې وجې نه دغو خلکو په دین باندې په اسلام باندې په قرآن باندې په نیکو اعمالو باندې دی حد پورې استقامت چې هر شي ته تیار دی دین نه دی اوختي اسلام نه دی اوختي بهترین شی دی الٰه العالمین د مونږ کې همیشواله پیدا کا یو ځل نیم ځله عبادت جذبه نوافل جذبه تلاوت جذبه د خدای پاک مونږ کې په دوام باندې په استقامت باندې په همیشوالی باندې پیدا کا خدای د مونږ دین مه خرابوي الله د مونږ ایمان مه خرابوي خدای مونږ د ایمان د زوال نه وساتي خدای د مونږ خیره خاتمه بل ایمان کا ټول رسول کریم قال السلام باندې درود پاک وای اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و اطرته بعدد کل معلوم لک